yatsak da şükür olur. Bismillahi velhamdülillahi ve salatu ve selamu ala Resulillah. کاش چې زمادي مرګری او زمادي دوست حضرت مولانا مفتی محمد ندیم صاحب په کرامات باندې حواله ورکړی وینو زماد اړه به یو غړش شو چې ګټشه وغوته او غړش شو او ټول حواله په دې ترن کې د الیپ ته تر دبی پورې ټول په کرامات باندې راغلی مو ټول په معجزات باندې را لګنیزا محسن سیف دی عبد الرحمن چې دا کرامات او کدا معجزات خو زه خیر دی وخت به ډکو خامخه زه را باندې ما زما په لاس کې او زبر تاسو ته سم زبر کتاب تعریف چې نو کوم ماته دا بعضی دغه وي تر کتاب تعریف کې ویټوله دا دې ته ویل کیږي الرساله الرساله د قشيريه تصوف دی دا د تصوف او د عقایده او دغه ګډ ور دی ها وره دې ته ویل کیږي رساله رساله قشيريه مفتي صاحب د رساله قشيريه دوه شرح دي یو د زكريا الانصاري او یو د ما د محبوب دا حضرت خواجه گیسو دراز دا چا؟ خواجه گیسو دراز خلیفه ری دا حضرت شراغ الدین نصیر دهلوی حضرت شراغ الدین نصیر دهلوی خلیفه ری دا حضرت نظام الدین اولیاء نظام الدین اولیاء خلیفه ری دا حضرت بابا فرید رحم الله او بابا فرید خلیفه ری و سلطان الحن شیخ حضرت معین الدین چشتی اجمیری و اولیاء زند آباد خبرم کالا دا شرح و رساله دا الکه چب وکینه کنه شرح الرساله د زکریا الانصاری شرح الرساله د زکریا الانصاری الانصاری المصری الشافعی صاحب د شرح د بخاری وروره و امتیازها امتیاز سره غلی شرح الرساله دا جلد نمبر 2 دی صفحه نمبر 963 وتسهر تسهر على عبد المطيع وتخصيصا له وتبزيلا له على من لا كرامة له وقد تحصل يا تحصل الكرامة له باختياره وقد لا تحصل له كلنا كلا في اختيار سري كلنا كلا في غير اختيار سري راك رورا داس شير أغلري داس سبل الهدى والرشاد دا علامه صالح رحم الله بهترین اعلی کتاب چې په سیرت کې ردی په شانتي کتاب نشته تاسو دا لم پیدا کې سبل الهدى والرشاد جلد نمبر 10 صفحه نمبر 233 واختلف في تجويد الكرامات على حكم الاختيار شرط الكرامة صدورها بلا اختيار من الولي وأن الكرامة تفارق المعجزة من حيث الوجه قال إمام الحرمين في الإرشاد وهذا غير صحيح دا خبر غير صحيح دا چې چا په دې باندې قول کړی دی ته ویل کیږي نصر اللؤلؤي الله پاک ته مو انورتا د استاد خوشاله کی به غیر او وزهران نما کان ما جاز كونه معجزه للنبي جاز كونه كرامه للولي وفي صدورها عن قصد واختيار منه اختلف المتكلمون فذهب جماعه الى جوازه الى اخره نصر اللؤلؤي نصر اللؤلؤي كيف؟ إلا كنا من كتابنا ولي وركب. إلا غير قصة شر. بغير ده إجازة تاسو لك شو شيء؟ خبر إيه سيبا. تاسو كقول خبر يقول وام ما بخا. نانو ما نقول إجازة خالة كنا نانو ما إجازة ما إجازة خالة تاسو شو شيء؟ واره إلا كواره. خا خاود يا خا موتى سيبا. وريكا. دا من حج السبيل في شرح كفاية المريد اختلف المتاخرون في امتناع صدور الكرامة اختيارا وقصد من الولي مرتشي بورا محسن سيب ماني كتاب تبورا على القولين وكذا اختلف في صحة وقوعها مقادة في الذوق فأجاز ذلك القاضي وهو في صحة وقوعها فصحة وقوعها علك نشر الطيب محسن سيبا نشر الطيب ده مالكيان ده قائد عظيم ترين كتاب دي دي تمونغا ده شرح ده خريدي ده كنون دي چر توريدي لي دي تسوي خريدا ورا ومذهب المحققين جلد نمبر 2 صفحة نمبر 194 و بي دام بي لي چي ده عدم اختيار سمانا ده زلك ده غلط ده مانا مخفاكي بي دام بي لي چي ده دام اختيار زور دام بي ويو ومذهب المحققين جواز وقول خوارق كلها على يد الولي باختيار سرا او بغير دي اختيار سرا بیا دې دا وي چې د دې غیر اختیار نه مراد سره غلي دي نو بیا هغه توجیهات کړې چې د غیر اختیار نه مراد سره غلي دي ته موږ نه شو نشي څه څه مراد دا اوس زما سره
بحر المحيط السجاج 45 جلد کې د مسلم شرح راغلی دا بحر المحيط السجاج کې علامه شوبی وي ومنها بیان جلد نمبر 40 تاسو ان شاء الله دې 40 کې دې کې بتاخ 40 ولا جید نی پېښ مرو مرو وای دا تاسو به 40 نی پېښ کړی دا جلد نمبر 40 مفتی صاحب 40 وا جلد دې سره پدې کې نی پېښ دا جلد 40 جلد نمبر 40 صفحه نمبر 250 منها بیان ان کرامات الاولیاء قد تقوا باختیارهم مطلبهم کلا نہ کلا کلا کی شو بخاری ناشنا ترین شرح کی دیتا بے ابن ملقن وی الشافی المصری القاهری دا توزی شوین جلدی نو نمبر جلدی دا توزی دا توزی جلد نمبر نو 290 صفحہ سوئی علیکہ وارے وفيه أن كرامات الأولياء قد تقوى باختيارهم وطلبهم وهو السهي عند أصحابنا المتكلمين وقد لا ومنهم من قال لا يقوى باختيارهم وطلبهم كلنا كلا باختيار سري كلنا كلا أول كذا هذا الشيخ ومنهم من قال ومنهم من قال ناخذ مسلك دي دار وان زنيما بعضي دي دي تشندي وبعضي دي دي من تبعيزي دي من تبعيزي دي دي دو مسلك مفتي سيطا سوا من تبعيزي دي هذا مكوي هذا مكوي من تبعيدي وجماعة معتزلة جلد نمبر 4 صفحة نمبر 596 وجماعة معتزلة وأن حكي بيشان عند منكر شده از انكرامات وبعضي گفتان ده كي صادر نمي شود كرامات از ولي بقصد و اختيار واگر صادر شود بقصد و اختيار واحد بود وبعضي هم رفتا كي كرامات از جنس موجزة نمي باشد مثل تكشير كلام قليلا ونبع ماي از اصابي وما نمي آن وحق جواز وقوع بقصد و اختيار و بقصد و اختيار كلا بقصد و اختيار سرا كلا بغير بقصد و اختيار دا شهر اغلي دليل البالهين دا شرح شرح رياض السالحين جلد نمبر 2 صفحه نمبر صفحه نمبر چیپ اتو دي تسوي اتاسر شو وفيه اثبات كرامات الاولياء وقوم الكرامه لهم باختيارهم لشيختار الذي سر راكم ساجي دا بل حوالہ دا دا چشری دا دا نا دا زکی تاسو ته ما مفتی سے پدې کې سلور رائے دي ما خبره ته مفتی سے پدې کې سلور رائے دي یو رائے دا د چیز بالکل کرامت او معجزه دون اختیار کړي دي بل نه دا چې کرامت او معجزه دون اختیار کړي ما تاسو ته دې ملک رائے دار په شرح المسابيح کې مله حوالہ درکړه چې معجزه په اختیار کړي کرامت په اختیار کړي دي اگرچه داسه شیری مرقات ملالی سا قریب پا لفظ و فیه نظرون بانی پده بانی اعتراض وارد کرده چه و فیه نظرون خدا خبر را اینا چار آغلی دا لان ابن ملک شرح المصابی که علامه مظهری حنفی دی علامه مظهری خلاف دادی چلی گی خواه و اما الكرامات فهي خلاف الموجودات دا شرح شرح دا مصابی دا خواه المفاتيح في شرح المصابی دا مظهری مظهری نده مظهری الكوفی کل وفات شویده دیتا سوچ کوا پسد سو ستائیس کی نوافات شوی دی دانه دی چو سلی سلی را گلی دی و اما الکرامات فهی بخلاف الموجزات فا ان الولی ربما یقدر ان یاتی بها و ربما لا یقدر کلا ناکل قدرت ساتی کلا ناکل قدرت نساتی دا دوی محوال را گلی دا دا بے محوال را گلی دا او دی که دا خبر بیا پا معتزله باندی رد کی دا معتزله رای پا دی که نداره چی مراد دی کرامت تا استجابت الدعا دا ستی نا را گلی دا استجابت الدعا چی دا دوی و تا کم سبب بوی دی سوی امدت القاری جل نمبر 5 صفحه نمبر 607 زبا آصف ابن برهیا تمزم و پسید حضرت حضر علیہ السلام دا مسی تاکیق چی مسا شوی دا دیکیم گوی کرامت شابیتی گی دام امدل رو دی آصف ابن برهیا امدل رو چی دا یا کرامت تی او یا قدرت تی قدرت دا لا بل شیری و فیه امدت القاری جل نمبر 5 صفحه نمبر 608 چشمی چلی پر آوالا وفيه أن كرامات الولي قد تقوى باختياره وطلبه وهو الشهيد من جماعة المتكلمين كما في حديث الجريج ومنهم من قال لا تقوى باختياره وطلبه وفيه أن الكرامات قد تقوى بخوارق العادات إلى آخره إلى آخره دا رأي دا دعاء دا معتزلة ورأي دا قول خا
وفيه دلالة على صحة وقوع الكرامات من الأولياء وهو قول جمهور أهل السنة والجماعة خلافا للمعتزلة. وقد نسب لسبب بعض العلماء إنكارها لازم ده حليمي راي ده حليمي خو بيجنه ني محدث الشافعي الحنفي الشافعي الأفغاني والذي نظنه بهم أنهم ما أنكروا أصلها لتجويز الأكل لها وما بقى في كتاب السنة واختار سالي هذه ما يدل على قوة وإنما مهلك إذا وقوع مما ليس موصوفا بشروط إلى آخره إلى آخره ودو بس نشوف ما بيدي وبدأ من بقبل بعدي وفيه أن الكلمات قد تقوى بحواري الذات على جميع أنواعها وصلى الله على خير خلقه مصري الله فاكم مشاركة لأنه حواري تيارك كينا كينا غمك.